السلام علیکم ملګرو، دې سیر ته به تاسو ښکاري د دې نوم دی عظمت خان. نو هر کس راته ایس ایم ایس کوي چې د عظمت خان واده به کلی، د عظمت خان واده به کلی. تاسو یقین وکړئ چې دومره ایس ایم ایس راته شوي، دومره چې زه تاسو ته ویلی نشم. نو زه هر کس ته جواب ورکولی هم نشم. نو د هغه چې کوم نږدې ملګری دی، نو چې نوم یې دی عمران جان، هغه ته ما میسیج وکړو، هغه راته جواب راکړو، ویل چې خامخا چې کله د عظمت خان سره میلاو شم نو دا تپوس به دې کوم. نو د هغه هم شکریا ادا کوم. ویډیو یې راته جوړه کړه، نو ویډیو مکمل ګورئ او مخکې د ملګرو سره هم شریکه کوي. نو راځئ د ویډیو لږه شانتي ګورو. جهانگیر خان دې ملګري کمنټ کړی چې د عظمت خان د واده پر انتظار یو، دا به کلی وشی خسڑے غریب ځان له خبر او ری او زدا بس من دې زړه شریګه کو بل ویډیو کې ها ال نه دی کنه دال به دی باسو ده ها